والمجاز. أورد بزيلهما باث الحروف باث حروف المعاني فقال: حقیقت و مجاز بعد شروع ددی پر زمن کے معتن دو حروف معانی بعد ذکر کو بعض مصنفین دا کتابوں پر آخر کی ذکر کر دی سامی وغیرہ کی اور بعض پدی مقام کی راوڑی کو بعض دا حقیقت و مجاز کی سوک چی پاخی رکی راوڑی نو آغر دیلی حاز کئی چی معانی دی حروف ذکر کول دا پا اصل کے وظیفہ دا علم نحو دا دا حروف اصل باس ال تکی حروف مبانی و معانی حروف معانی کی بیا عاملہ و غیر عاملہ عاملہ کی خپل اقسام غیر عاملہ کی خپل اقسام چونکی بعض احکام دا شرعی و بعض احکامی پی قیم پا دے پوری متعلق دی دا آغی دا وجنا پا تور دا تتمی سرا کتاب پاخر کی ذکر کی کہ آغا احکام شرعی هم معلوم شی کم چر دے حروب سرا تعلق سا دی او دا حقیقت و دا مجاز سرم دا دے تعلق دے مناسبت دے غدا دا چی سرنگی او ایسامی مثلاً دا آغی وزد ایوی معنی دا پارشوی پا آغی کی حقیقتی چی پا بلا معنی کی مستعمل شنو پا آغی کی آغا مجازی انو دغا حروب چی دی دا دی وزم دا ایوی معنی دا پارشوی او استعمال دا آغی نا علاوہ پا نور معنی کم کی دیش مثلا فی دا دی وزد زرفیت دا پارشو دا راجب زرفیت کی مستعمل شنو دا با حقیقتی دین علاوہ چھو بلا معنی کی مستعمل شنو دا مجازی دا علاوہ زر استعلا دا پارا شوی چھو دی کی مستعمل شنو حقیقت بھئی چھو بلا معنی کی مستعمل شنو مجاز بھئی دا باوزر دا الساق دا پارا شو دا نو دی کی با حقیقتی و پنور کی مجازی دا حقیقت و دا مجاز سرے ہم تعلق دے جمہور دا پا باس دا حقیقت و دا مجاز کی ذکر کئی نشاری ویچ دا ماتین چرے دوم دا جمہور اقتداء اکڑا او دای پا باس دا حقیقت و دا مجاز کی ذکر کلا ولما فرغان بیان الحقیقت والمجاز دا حقیقت و دا مجاز دا بیان نچ پاریخ شو نو اورد بی زیل ہما رائے اوڑل پا دی پسی متصل زیل اصل کے لمنی تا وی لمن دشی پا آخر کی وروس تای نمانا دا چی پا دی پسی متصل راوڑا گوئی چی دای دا آخر پارا لمن ہو گرزا والا باس دا حروب معانیون پا قالا وی ویل چی ویت تصلو بی مازا کرنا متصل کی گا ملحق کی گی پا آغا سا پسی چی منگ ذکر کرچا آغا باس دا قطع دا مجاز دے حروب معانی ایت تصلو بی الحقیقت والمجاز دا بی مازا کرنا وضاحت گئی ملحقی گا متصل کی گی دا حقیقت و دا مجاز سرا حروب لہا معانی حروب دس حروب چا دا غیر پارا معانی دی وحی الحروب النحویہ دا اغا حروب نحویہ دی العاملہ چا عامل لے و غیر عامل فا ان فی اذا کانت بمعنی الظرفیت وی مثلا فی چلے دا چکل بمعنی الظرفیت سرا انو تکونو حقیقتا دا بحقیقتی و ان کانت بمعنی علا او کدا بمعنی دا علا سرا یا ببل معنی سرا راشنو دا بے مجازی وعلى هذا القياس فديبان قياس دي نور موكا اريو چه دي ديوه معنی ده پاره وزا شوی یا ديرو معنی ده سمعنی ده پاره وزا شوی نو باقی که چه مستعملی گی نو دابا حقیقتی چه داغین علاوه فبلا معنی که مستعمل شنو بیا مجاز و چه ده حروب اضافت چه معنی تاو کو نو داد دیر پاره چه بلی سر احتراز ده حروب مبانی نکی وحتر زبیها عن حروب المبانی فدیسر احترازو کو دو حروب مبانینا حروب مبانی وطموی حروب حجا وطموی حروب تحجی وطموی کم دو قائدی پاولا کی چھے حالیب باتا سارازی تریا پوری ندغتا حروب مبانی حروب تحجی حروب حجا الاغی مختلف نمونہ دی داغی چھ خاص معنی نشتر ہے آغا دیر پارا وزن شو دی چھ داغی نا کلمات جوڑ شی
او د دین علاوه چې کم نور حروف جاره دي حروف مشبه بالفعل دي یا نور حروف ځنې عامله او ځنې غیر عامله دا غیر ار یو جدا جدا معنا موجود ده یو سیز د پاره وزه شو ده نو هغې ته حروف معانی وای او د هغې نه علاوه دا کم الف با تا ساچري دي ته حروف مباني وای نو د حروف اضافت چې معانی وته وکړو نو په دې سره احتراز د حروف مباني نه وکړو چې په هغې کې د حقیقت او د مجاز صورت نه جوړېږي د هغې نه دلته باس نه شي کېدی آنی حروف الهجاء قص کوم په دې سره حروف هجاء الموضوعة لغرض ترکیب چې وزه کړی شو د غرض د ترکیب دپاره لا للمعنا د معنا دپاره نه دي وقد ذكر هذا البحث ذكر وقد ذكر هذا البحث صاحب المنتخب الحسامي ذكر کړه د باس سره صاحب د منتخب الحسامي ونحو دا غیب شان نور مصنفین په خاتمی د کتاب کې او ما فعله المصنف هغه کار چې کړه د مصنف هغه لدا اتباع للجمهور د پاره د تابعداري د جمهور نو دا اولاد ده وقصد دار چې د مناسبت د دوه زینو سره د خاتمه سره هم دی او د دې باس د حقیقت او د مجاز سره هم دی خو چونکه دار جمهور رایه وا نو جمهور د وجن دا ماتنم دا غي تابعداري کړل او دا اولاد ولیکن اطلاق الحروف علامه ذکرها هنا دا پر اعتراض ده اعتراض دار چې مستنب د سیول چې ویت تسل به ما ذکرنا حروف المعانی دا کم څه چې موږ ذکر کړل دي سره حروف معانی ملحق دي نو مصنف چې کوم بعضی کلمات ذکر کړل دا حروف نه دي دا خو اسماء دي او دا خو تعبیر په حروف سره وکړه نو دا هغه نه جواب کوي چې دا تعبیر په حروف سره چې کړل دا تغلیبا دی دا مطلب نه چې دا ټول حروف دي بلکې دا تعبیر سره دا تغلیبا دی غالب په دې کې حروف دي اگر چې بعضی په کې اسماء دي خو غالب په کې حروف دي نو دا کړه ټول تعبیر په حروف سره وکړه وی لیکن اطلاق د حروف و علامه ذکرها هنا هغه چې ذکر کړه شوی ده دلته تغلیب دی لأن کلمات شرط ځکه کلمات د شرط او د ظرف په دې کې کلمات د شرط او د ظرف هم ذکر کیږي او هغه اسما دي حروف نه دي نو اطلاق د حروف تغلیبا دی غالب په دې کې حروف دي ثم لما كانت حروف العطف به په دې کې حروف عاطفه مقدم کړه نو وجر تقدیم دا غي بیانې و هر کله چې حروف عطف اکثر دا نه وقوعان نو قدم ها دا مقدم کړ دا اکثر العزه للتکاثر ده نو دې وجه نه دا مقدم کړ وقاله وی ویل فالواو لمطلق العطف واو د حروف عاطفه نه د مطلق عطف د فار راضی من غیر تعرض لمقارنه ولا ترتیب بغیر د تعرض نه مقارنت ته او نه ترتیب ته مقارنت معنی دار چې دوه سیزونو لپاره حکم په یو ځل ثابت شي زید او عمر مثلا د کور د حال تر ادن نشي په یو ځل باندې نو دې د مقارنت وي او که یو مخ یو بل ورسته نو دې ترتیب وي نو د سې چویل شي چې جا ان زید و عمر یا دخل زید و عمر نو دا د مطلق عطف د فاره ده دا عمر عطف کو په زید باندې نو دې مطلب دا شي چې مجیت زید لم ثابت ته مجیت عمر لم ثابت ته مطلق په دې دلالت کوي چې دا حکم د دواړو له ثابت دی دا د مطلق جمع لپاره راځي او نه پکې د مقارنت لحاظ ته چې دا دواړه په یو ځل راغلي نه پکې د دې لحاظ ته چې یو مخکې دی بل وروسته دی که دواړه په یو ځل راغلي ام سید جاءنی زید و عمرو ویل سید که یو مخکې او بل وروسته بیا هم جاءنی زید و عمرو ویل سید په دې کې یو لحاظ هم نشته نه د مقارنت او نه د ترتیب و یعنی ان الواو واو چې دا د مطلق شرکت لپاره دی فإن كان في عطف المفرد على المفرد كعطف دو مفرد پو مفرد بانيو فالشركة ثابتة في المحكوم عليه شركة ثابتة پو محكوم عليه هيك أو به يا ثابتة پو محكوم به كي قام زيد وعمر ندلت شركة پو محكوم به كي ده چه دا قيام دا پو محکوم به کې د قیام زید او عمر دواړو له ثابت ده زید او عمر محکوم علیه دي دا دواړه شریک دي په محکوم به کې چې قام ده او قام او قعد زید نو دلته شرکت په محکوم علیه کې ده چې دا قیام او قعود دواړه شریک دي په زید کې و ان کان فی عطف الجمل عطف د جملو نو په شرکت په مجرد ثبوت والوجود شرکت به بیا په مجرد ثبوت او وجود کې
وبالجملت ولا تعرض للمقارنه خلاصه خبردار چې دا تعرض مقارنت ته نه کوي کما زعمه بعض اصحابنا بعض احناف دا زعم کړ دی چې کنه دا د مقارنت د پاره دی و دا خبره غلطه ده دا تعرض مقارنت ته نه کوي ولا للترتيب او نه تعرض ترتیب ته کوي کما زعمه بعض اصحاب الشافعي لکه چې بعض اصحاب د امام شافعي رحم الله دا زعم کړ دی نه په دې لحاظ د مقارنت سره له ترتیب فإذا قيل قال چې دسی ویل جاءني زید و عمرو زید راغله او عمر راغله نو يحتمل انهما جاءا كما عن دا احتمال هم لري چې دواړه دتا ته په یو ځل راغلي او تقدم احدهما على الاخر او دا احتمال به کوم شته چې یو د مخکې بل دی ورستوي وحجة الشافعي قوله عليه السلام نحن نبدأ بما بدأ الله في قوله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله امام شافعي رحمه الله تو دا منسوب دي و بعض اصحاب امام شافعي رحمه الله هم دا قول کرده مخي ذکر شو چه دا لترتیب ده نو دا غیر پار دلیل دا حدیث ده قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فرمائی چھ ان الصفا والمروة من شعائر اللہ نبی علیہ السلام فرمائی چھ نحن نبدأ بما بدا اللہ فی قولی تعالی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ شروع دا سعی بمند صفا نکو صفا نبتب مخی ورزو مروة ورستو نو دلت ذکر دی چھ ان الصفا والمروة نو چھ نبی علیہ السلام فرمائی چه منگ با شروع پا آئی کهو چه اللہ تعالیٰ پی شروع کردی معنی داره چه سپال دا حکم مخ که ثابت ده و مروال ورست ثابت ده دلتا خوب واو سر عطب دا مروال پا سپا بانی شو ده دو معلوم شو چه واو دا ترتیب دا پارا ده ترتیب دا قشان ذکر ده سپا مقدم ده و مروال ورپسی ده دو معلوم شو چه حکم با سپال مخ که ثابت ده و مروال ورست اول پا سپا تا سلی ورزی بیا مروال ففاهمن نبی علیہ السلام منه الترتیب نبی علیہ السلام چھے دا قول کو دا حدیثی اوپر مائے چھو نحن نبدأ بما بدأ اللہ دین معلوم شوا چھے نبی علیہ السلام مقصد پر ایک دارے چھے دعوہ دو ترتیب دو پارا دے وقولو تعالی او دا قول دا اللہ تعالی چھے ورکعو وسجدو دلتا رکوع مخیر و سجدو رسترا فا ان تقدیم الرکوع السجود واجب تقدیم دا رکوع سجدہ بان واجب دے رکوع مخیر و سجدہ با رسترا معلوم شو چھے واو دو ترتیب دو پارا دے والجواب عن الاول جواب داول ندارج ان النبي عليه السلام لعله فهم الترتيب من وحي غير مطلوب النبي عليه السلام چلا ترتیب ذکر کړ دین دا دیو جن نه چره دی واو نه دا معلوم کړ دے شاید چداوت په وحي غیر مطلوب سره الله تعالی وتا الهام کړی وحي غیر مطلوب تر اغلی چ صفا مقدمه را مروه ورستو را او انما احال على الايه حواله بايات باندې ورکړه به اعتبار ان التقديم في الذكر لا يخلو عن الاهتمام والترجيح چې تقدیم په ذکر کې دا خالی نه د اهتمام او ترجیح نه په آیات کې صفا مخ کې ذکر شو دا مروه ورسته ذکر شو دا نو دا تقدیم دا مخ کې ذکر کول دا دلالت په اهتمام او په ترجیح باندې کوي چې دله ترجیح ول کور پکار دي دا مطلب نه چې کني واو د ترتیب د پاره ده وعن الثاني او د دویبنا چې ورکعو وسجدو د داغینه جواب داده چې انه معارض لقوله تعالی دا معارض د قول د الله تعالی سره چې وسجدی ورکعی دلته وسجدی مقدم دی ورکعی ورستره خطابا لمریم او حالدار چې فإن تقدیم السجود علی الرکوع ليس بفرض بالاجماع دې ځکه سجده مخ کې ذکر دا او رکوع ورسته ذکر دا په منځ کې واو ذکر دی نو کوو د ترتیب د پاره وې او پکاره چې دغه ځکه بیا سجده مقدمه او رکوع باندې او حال دار چې سجده مقدمه نه ده پر رکوع باندې تقدیم د سجود پر رکوع باندې نه ده فرض بل اجماع نو پته ولګره چې واو د ترتیب د پاره نه ده التم رکوع مقدمه ده سجده ورسته ده نو دا د نور دلایل نه معلومه شو ده دینه نه ده چې صرف دا واو د ترتیب د پاره ده بل څه دلیل پې نشته نبی علیہ السلام اعمال اقوال وغیرہ پدی والے دلیل دے چھو رکوع مقدمہ ہے وفی قوله لغیر الموتوعت ان دخلت الدار فانت طالق و طالق و طالق انما تطلق واحدتا عند ابی حنیفہ لان موجب هذا الکلام الافتراق فلا يتغیر بالواو وقال موجبه الاجتماع فلا يتغیر بالواو
په دې متن کې د پر اعتراض ده اعتراض دار ہے کہ تادا خبر ذکر کړه چې واو نه د مقارنت د پاره راځي او نه د ترتیب د پاره یو سړی دی چې هغه ښځه ده او ښځه غیر موطوعه ده غیر مدخول بها ده او ده ورته داسې وي چې ان دخلت الدار فانت طالق و طالق و طالق چې ان دخلت الدار یې نه ذکر کړی صرف دسے وطوی چھ انتی طالقن و طالقن و طالقن نو صرف دائیو طلاق واقعشو دادو لغوشو ان دخلت الدار فانتی طالقن و طالقن و طالقن دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ قول پا دیکی دادے چھ دلتا یو طلاق واقع کیجی او د صاحبین قوال دار ہے چھ دری طلاق واقع کی خدا خزا چھ کورت داخل چھ اللہ اسنا چھ دیسے وطوی چھ ان دخلت دار فانت طالقن و طالقن و طالقن او خزا کورت داخل شون امام سے وی چھ یو طلاق واقع کی صاحبین وی چھ دری واقع کی نمعلوم شوال چه ده امام سی پنیز بانه ده واو ده ترتیب ده پاره ده نو چه واو ده ترتیب ده پاره شو نو یو طلاق بمخ که بل باور پاسی و بل باور پاسی نو چه یو طلاق واقع شو خز غیر مدخل به حاده پا یو طلاق سر بایی نشو تا نکا بالکلی ختم شو نو دویم طلاق چه رست واقع کی و درم پاسی رست واقع کی خز محل ده طلاق و نده نو زکا یو واقع شو او د صاحبینو په نس باندې دا واو د مقارنت د پاره ده درې واړه په یو ځل واقع کیږي نو چې درې په یو ځل واقع کیږي خزب محل د طلاق و ده درې واړه په یو ځل متوجه شنو درې واړه واقع شو نو د دې نه معلومه شوه چې دا واو د امام سی په نس باندې د ترتیب د پاره ده ځکه یو طلاق واقع کیږي او د صاحبینو په نس باندې د مقارنت د پاره ځکه درې واړه واقع کیږي او ته خوای چې نه د ترتیب باندې دا دلالت کوي او نه په مقارنت کوي او د دې مسالې نه خدا معلومیږي چې د امام سی په نس باندې دا د ترتیب دپاره دی او د صاحبینو په نس د څه دپاره دی د مقارنت دپاره نو دی د هغې نه جواب کوي چې دا یو طلاق او درې دا اختلاف چې راغلی د دې د وجه نه نه دی چې ګنې واو د مقارنت دپاره دی یا د ترتیب دپاره دی امام سی وایي چې حکم د دې کلام افتراق دی حکم د دې کلام سره افتراق څه مطلب دې چې خزې ته داسې وایي چې ان دخلت الدار فانت طالق و طالق و طالق دا طالق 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 چې جدا جدا ذکر کوي نو دې مطلب دا دی چې دا طلاقونه جدا جدا دي که واو ذکر کوي او که ذکر نه کوي خو مطلب یې څه دی چې واو ذکر نه کوي فانت طالق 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 داسې وایي نو دې مطلب دا چې دا درې طلاق جدا جدا دي ولې کړه دا مطلب جدا جدا نه وي خو فانت طالقن سلاسن به ویلې وکړه نو دې چې دا طالقن طالقن جدا جدا ذکر کوي نو دې مطلب دا چې د دې طلاق نه کم طلاق مراد دي داسې طلاق مراد دي چې هغه جدا جدا دي په یو ځل نه دي نو چې جدا جدا شو یو دلته شو بل دلته بل دلته نو چې یو ته متوجه شو هغه دوه نه دي واقع شو یا خو دې نه جدا دي نو خزه بایر شو محل د طلاق پاتې نه شونه یو واقع شو دوه لغوه شو او صاحبین وای چې دا انت طالقن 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 د دې درې واړو مقصد سره طلاق په یو ځل واقع کول ولې طلاق په یو ځل واقع کول ځکه دای معلق کړ دی په دخول د دار پورې نو چې په دخول د دار پورې معلق کړه نو دې مطلب دا شو چې طلاق کده د اسی طلاق جدا جدا واقع کول وی خو یو طلاق واقع کړو به بل واقع کړو به چې دا درې وړې په دې دخول د دار پورې معلق کړه نو دې مطلب دا چې په یو ځل واقع کول مقصد دی اگر چې ذکر کړي جدا جدا دي نو د دې واو نه بغیر د امام سی په نس باندې حکم د دې سره افتراق د دې جملې حکم سره افتراق یعنی طلاق جدا جدا واقع کول او د صاحبینو په نس باندې د دې حکم سره اجتماع طلاق په یو ځل واقع کول نو دا واو په وجه باندې دا حکم نه دی امام صاحب نسبت بدل شو که واو پکې ذکر شم اقا حکم دی او که ذکر نشم اقا حکم دی امام صاحب جدا جدا واقع کول مراد دی
او صاحبین وای کوا ذکر یو کنی ذکر خو دا مطلب په یو ځل واقع کول مراد دې چې ردی درې واړو تعلیق په ان دخلت دار پورې کړل نو دا اختلاف د دغه وجنه راغله د دې وجنه نه چې امام سی فریض باندې واو د ترتیب د پاره دی او د صاحبین په نسبت باندې د مقارنت ته پاره دی په شپه په مقصد باندې وی وفی قوله په دې قول کې چې دا قول کړه غیر موتوئی تا ان دخلت الدار فانت طالق وطالق وطالق جواب سوال مقدر یرد علینا جواب د سوال مقدر دی چې په موږ باندې واردېږي او هو انه اذا قال احد یو طرف خپل خزې ته رسی وي چې هغه غیر موتوئی ده ان دخلت الدار فانت طالق وطالق وطالق فعند ابي حنیفه تقع واحده د امام سی فریض باندې یو واقع کیږي او عندهما ثلاثه صاحبان فریض درې فعول ما معلومه شو چې ان الواو للترتيب عنده داو ترتیب د فرض امام سی فریض دی نو پیا قول اولو هغه ولنه واقع شو منفردن یوازې ولم يبقى المحل الثاني والثالث او دویم دریم د محل پاتې نشو اولی مقارنت عندهما او دا مقارنت د فرض د طرف صاحبین په نسبت باندې نو پیا قول کل دفعه واحده ټول په یو ځل واقع شو او محل قبلی دی لره ذکر درې وړ واقع کیږي وی په عجاب دا اعتراض نو ته جواب ذکر کو داغه نه جواب او کو داغه نه چې به ان په هاذا المثال بدی مثال کې انما تطلق واقع کیږي یو د امام سے پنس باندې لئن موجب هاذا الكلام ذکر موجب او حکم د دې کلام افتراق ده مخ کې دا واو نه چې واو نه یو طالقون طالقون اس ذکر کې نو موجب ده او حکم د دې سره افتراق مطلب جدا جدا واقع کول لکه ار یو جدا جدا لپس سره ذکر کړ ده نو فلا تغیر بالواو واو سره نه بدلی جواب کې ذکر کې هم موجب افتراق ده او ذکر نه کړ هم افتراق نه وقالا صاحبین ویل چې موجب هول اجتماع موجب د اجتماع ده د دې مطلب په یو ځل طلاق واقع کول لکه واو ذکر یو کې ذکر نه نو فلا تغیر بالواو واو سره په دې کې تغیر نه راځي ویعنی ان هاذ ترتیب دا ترتیب چې عنده امام سی فریض باندې او مقارنت عند همار طرفین صاحبین په نسبت باندې لم یجئ من الواو دا واو نه دراغره بل من موجب الكلام بلکې دا موجب د کلام نه راغله د حکم د کلام نه فإن موجب الكلام عنده الافتراق امام سی فریض باندې افتراق به اذ لو لم يكن كذلك کې افتراق به سړی مقصد نه ویل لقال ان دخلت الدار فانت طارق ثلاثا په یو ځل باندې مجلس ویل وکنه شو مجموعه په یو ځل واقع کول مقصود دی فإذا لم يقل سلاسن چه سلاسن و نوی او بل قال دسی چه انت طالق و طالق و طالق جدا جدا ذکر کرد نعلم انه قصد الافتراق معلوم شد قصد دی کرد چه طلاق جدا جدا واقع شد نو پا یقع کل منهما علا حدتان اریو بجدا جدا واقع کیگی نو چه جدا جدا واقع کی نو پا یقع الاول و اولن واقع شد و لم يقع محل لسان و سالس دوائم و درم تا محل پات نشد و غلق وشد وعندهما صاحبين بالنسبه موجب الكلام اجتماع لانه لو لم يكن كذلك كذا مطلب اجتماع نو په یو ځل واقع کول نو ما علق الصلاق كله بشرط بشرط واحد دا ټول به یو شرط پر نه معلق کوله نو بایزا علقه جمله هر کله چې دا ټول معلق کړه نو وقع جمله واحده دا ټول به یو ځل باندې واقع کیږي او چې په یو ځل واقع شو درې واړه به واقع کیږي ځکه چې محل قابل درې ده وقد مال فخر الاسلام وصاحب التقويم الى رجحان قولهما فخر الاسلام او صاحب التقويم چې دا دواړه دا اغه مایل شو دي رجحان د قول د صاحبين او تفيقو الثلاثه اغه هم دا و چې صاحبين قول راجح ده چې درې په یو ځل واقع کیږي واذا كله دا په اغه صورت کې چې اذا قدم الشرطه چې را شرط مقدم کړي د سیویل چې ان دخلت الدار فانت طالق وطالق وطالق چې شرط مخکي او طالق طالق روستي وان اخره که شرط ورستو کو دسی وچ انت طالق و طالق و طالق ان دخلت الدار بیان قال انت طالق و طالق و طالق ان دخلت الدار یقع الثلاث اتفاقا بیا بل اتفاق در وړ واقع کی لی انه وجد فی اخر الكلام موجود شو اخر د کلام کی ما اغش یغیر اوله چا مغیر کی اول لرا و هو شرط چا شرط نفا توقف الاول على اخره اغه اول د کلام به موقوف شه په اخر باندې نو فیقان جمله دا درې وړه بیا په یو ځل واقع کیږي بل اتفاق